نن په دویم ورځ باندې هم لاک ډاون دی. دا لاک ډاون به د اپریل لومړۍ نیټې پورې جاری وي. د کورونا وایرس مخنیوي په لړ کې نن په دویم ورځ هم لاک ډاون روان دی. د ضلع انتظامیه کورم په هدایاتو په سادا خار، بګن بازار او نورو سیمو کې پرون نه تر سبا یعنی منګل ورځ پورې به د لاک ډاون دغه لړۍ روان وي. دوکانونه او نور تجارتي مرکزونه به بند وي، خو ولې د خوراکي شیانو، سبزیانو، میوو، دوایانو دوکانونه به خلاص ساتل کیږي. بلخوا د نن ورځې نه به تر د اپریل میاشتې اولنۍ نیټې پورې د نورو اضلاعو نه کورمې او کورمې نه به نور اضلاعو ته د پبلک ټرانسپورټ په تګ راتګ بندیز وي، خو ولې د خوراکي شیانو او د میډیسن وړو راوړو ګاډي به د دې بندیز نه مستثنا وي. کورونا وایرس نه د بچ کېدو په هکله مفتي نور بادشاه خیبر نوسته څه داسې وویل: په دې موکې باندې د احتیاطي تدابیرو باندې عمل کول نه صرف جایز دي بلکې واجب دي، او دا د توکل خلاف نه دي، د ایمان خلاف نه دي، او موږ باندې به حیثیت مسلمان د خپل مسلمان حکومت څه د کوم لاک ډاون کیږي دې سره به پرامرسته کوو، د دې مخالفت جایز نه دی. مدام پیام دی. بلخوا د تحصیل هیډ کوارټر اسپیتال سدا ایم ایس ډاکټر سید واجد علی شاه اویل چې په کورما کې تر دې دمه د کورونا وایرس یو مریض هم مخې ته نه دی راغلی، ولې دوی ټول انتظامات سره کړی دي؟ تاسو چې کوم خبره وکړله بالکل مو انتظامات کړی دي د کورونا وایرس په باره کې، د لپاره مو خپل وډونه جوړ کړی دي او ټول سوره میډیکل سټاف ته هغه مو 24 اور الرٹ تھے. جس سے موسرا اس جس یو کیس آنا دے رگلے کہو کرم کی اس کیس آ نشت دے وہ سب پورے شکر دے او عوام تے مودا پیل لے سو باہر دا کرونا مہربانی ہوا کی فضول مارا وزی اور ٹول کرونو کی وہ اسی کی رش زین و تماسی خال کو سرا ملاوی گی ماں لوس کوشش کہو اس لوس نہ ملو خپل مانس کے فاصلہ وسط ہوئی. ځلی انتظامی او د محکمې سه چارواکو د سیمې ولسر په کله کا غوښتنه کړې ده چې دوی د خپل مرستې جری وساتي. کیمرامین محمد بسیط سره اقبال حسین، اقبال، خیبر نیوز، صدا ضلع کرم.